بلار بده جي سمرا مودي بدس دني او بسوم زل بلنگي بدويم زل دجي فقا خصوره شپاك دجي صحيح شو باي سلا 4 لاک 15000 اغه پدری لاک او پاویا زر وای 3 لاک 70000 دا به تاسو ته پدری نیم باندې ملاوي 3 لاک 50000 په دې کې مو واټور ریټین دی په دویم ځل باندې لنګي هغه باندې دا شپږ ده. السلام علیکم ناظرین، علی حضرت بادشاہ ما د خیبر سوشل ټی وی سره سربن منډه دا تاسو د ډیماند مطابق نن مبلار به غواګانی او لنګي غواګانو تفصیل تاسو سره شیر کوم. راځي د سربن منډه دا چکر لګو کو زمان نن مری خراب ده، سینم خراب ده، نو आवाज هم دا سره بل مونږ سره د لوډ شیډینګ دغه مسله له بجلی نه او موبایل په ټایم باندې چارج نه او مصیبت دا چې زمو سره یو موبایل د پاره باندې سو ویډیو باندې جوړولې زمو یو موبایل مات شو نو مونږ ته پاره کې لګه مسله ده او ویډیو لیټ شي سو غنټې نو تاسو به خپکه غو نه ځکه چې مونږ ویورز ډیر زیات مینوال چې هغه زمونږ داسې نیازبین دي چې په ټیم باندې ویډیو غواړي نو اوس د دې لوډ شیډینګ په وجه یا د موبایل د مسلې په وجه باندې کلګ لیټ شي نو تاسو به خپکه غو نه مونږ کوشش کوو چې دوه موبایل پیدا شي ان شاء الله دا مسله به زمونږ حل شي. راځي د سربن منډي را چکر لګو تاسو دا سینو غوري د غوګانو نر زیات رشته دی کې ویډیو جوړولم پوره مسله ده مونږ کوشش کوو دوهم پکې ده څو زمونږ مریم خراب ده کوشش کوو بهرحال تاسو ډیماند دی زمينه وایم منوال یې خاص کر هغه ورونه مسافر چې کوم په بارو ملکونو کې دی په غی دا غواړي خپل بچو لپاره مهنت مزدوري لته لري او غی غواړي چې هغه بچی دی هم د سورچی په ځای باندې د پوه چې اوس کې نو مونږه غی د پاره دا خاص کر دغه کو او نن کوشش مونږ کوو چې په درمیانه ریټ غواګانې تاسو خو چې هغه ډیر زیات ګران نه نو کوشش وکړو چې کم ریټ والی او تاسو د ډیماند مطابقي ناراضي زمونږ سره اوسې د سربن منډې دا چکر لګو دا کم نسل غواړه دا جرسی د جی جرسی سایوال کراس بلار بلا بلار بده جی اوسم رمودي دیکه به 10 دنی او پسوم زل بلنګي په دویم زل دی هغه خسوره شپاک دی صحیح شو بای سره بای 4 لک 15000 4 لک 15000 سالور لک 15000 راړې ته به سم دی یاره بس دا 15000 به پریدو په دې 4 به ورکو یو غدا سره دا دوه دی جی دا کوم نسل دی دا جی پریزن دا اوریجنل پریزن دا اوریجنل پریزن او دا رسوره زو په دې کې دی کې به یو 15 دنی 15 او جی پسوم زل دلنګي په دویم زل دجی دغه نه ځو نه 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 دې 4 لک 80000 تلور لک 80000 روپے 4 لک 80000 روپے صحیح شو او دا فریزن نسل له تاسو کته شه دی غلان دي تمو ګوري خپل باندې تاسو اندازه کی تاسو نوم دی نوازش جی سوال دی فون نمبر 0306-3340-207 تلور نیم لک روپے دی غوا قیمت کی 4 لک 50000 روپے تاسو ودا ملاویږي د 50000 روپے د ریټ سره په 4 لک روپے به تاسو ملاویږي سلور لک روپے فریزم نسل له او پدرم زل باندې لنګي یا 10 ورځې پدې کې ټیم پاتې لري بلار بلا سلور لک روپے باندې به تاسو ملاویږي ټیک شو د سره دویمه غوا فریزم لا غم ده تخم هغه په 3 لک او په 20000 وي 3 لک 70000 دا به تاسو په درې نیم باندې ملاویږي 3 لک 50000 په دې کې مو واټو ورځې ټیم دی په دویم ځل باندې لنګي هغه باندې د شپږ ده هغه باندې د شپږ ده د شانواز غواګانې دي 0316-8799-107 غوا دا ګډر ته وي کرجر سی سایوال کراس لار بدا او 3 لک او 40000 روپے به کې 3 لک 40000 روپے تاسو ته ملایويږي په 2 لک 90000 2 لک او 90000 70000 روپے جرسی سایوال کراس تا و درم زلبان لنگی په خافونو باندې شپګ دا خافونو باندې شپګ دا په درم زل لنگی تاسو ته زنور يم خم بل واده لنګ دا بچي ور سره دی و تور زو هغه بچي ور سره دی تاسو ګورې 3 لک روپے دی غوا قیمت کوي دا ګرځي دا فیز النسل لی او په 2 لک او په 20000 تاسو ته ملایږي 2 لک 70000 روپے 3 لاکھ وی او 2 لاکھ 70000 باندې تاسو ملاویږي افته بچی د وسره فریزن نه پدریم ځل لنګ شو دا په غاخ باندې شپږ دا پښته جو زیات دلته کې ویډیو جوړول موږ د پاره ډیر زیات ګران دي تاسو سینو ګورئ ډیر زیات رشته دلته چې سو غواګانی ګرځي هم خلک یریږي او پخکرونو مال کوي نو موږ کوشش کوو تاسو ته موږ خن نسل غواګانی خو درمیانه ریټ چې ډیر زیات ګران هم نه او پیم ډیر کوي تو فیل دا به سمره پی کی دا چې لنګره دا دوه ټیمه لس کیلو کوي هوا ته اقرار دی
ماشاء الله. صحيح. نمبر حضرین دا تاسو ګوره اچھے غوا موږ تاسو ته خیو تاسو اکثر تاسو کوي اچھے غوا او اچھے کی هم دا اصل غوا د دې غلان ظلم لاسونه وروړي او لاس پی وي خدا غوسنه کوي دا 15 ورځې لنګر بچي مو سره تاسو کته شي ماشاءالله او دا بچي مادي ده کنه بچي مادي ده او دا په 3 کیلو دی وای چې دا پی کوي تاسو ها په 3 کیلو پی کوي او 140000 روپے باندې تاسو ته ملاويږي 140000 روپے په دې باندې غوسه کیږي خو نه ګوره اصل ده اچھے غوا دا غلان زله ولا لاس ورلو او غوسه کیږي نه مطلب دا چې دا په کور کې اکثر بیا زنانه موترول شي او زنانه ناري نه لشل غوسه نه کوي غوسه نه کوي سم په ځمې واري ده ها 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 او لته چته نشته صحیح شو دې سر نور هم غوغانې دي لنګ مو سر دي بلار بیا هم کاروبار کوي او سمین خان د دې نوم د مالک 0344 91 26 626 د دې ټلیفون نمبر دی که تاسو خوخیږئ نو په ټلیفون مو سره رابطه کولای شئ دا کوم ذات دی بجن دا سیوال کراس دی جی او د سمره مودې لنګا دا دا دونی مو میاشتو لنګا دونی مو په سمره کوي په 8 کې جی او دوه ټیمه په کوي دوه ټیمه 8 کیلو په کوي او په غاښ سره په غاښ شپږ شپږ دا او به څه کوي به 170 کو فاینل فاینل 1.5 لک یو نیم لک روپے اخیری وې 150000 روپے او پای دو ټیمه دا دو ټیمه 8 کیلو پای کوي دو ټیمه او جی نور واغانه سره شته او ډیری دي جی دا سوال ډیری چرته اوسي تارو جبا کې تارو جبا کې اوسي نور واغانو کاروبار کوي نوم سره تاسو عبد الحسیب او ټلیفون نمبر 0334554395 نن سره یو واره نن مو یو واره وسته جی صحیح دا کم نسل ویل دا جرسی دا دا جرسی دا او د سیمره مودې لنګا دا به درې میاشتې لنګا درې نیمه په سیمره کوي 8 کیلو 8 کیلو پای کوي هغه سره هغه سالو او قیمتې 260 دو لکه او 70000 روپۍ او ریه راشته 13 دا خو بیا 13 شیم دا پېم کوي پېم کوي دا جرسی غوا دا اخیره پورې پېټي اچھا ریایت په سیمره قیمت چرایتی بس دغه خبره ده قسمت خبره سنوم دې امجد نوم دې ټلیفون نمبر 0321 32 79 165 صحیح بدرن زلبان الله لنګره بجن دې سر ټوای تاسو دونیم لک جی دونیم لک روپے فاینل مرز گزارا کا گزارا بابا کی کئی دونیم لک روپے وئی او لنګا دا 8 کیلو پوری دا پئی کئی ٹھیک شو او د دې مالک ته شاهین 0345 90 72 335 دې ټلیفون نمبر دی دا دونیم لکه روپې ویلې دي ورځې بعد لنګيږي ان شاء الله العزيز دا اړ خبر نه په ګارانټي ورکوم دا غوا چې ان شاء الله څوک له 70 ورځې ساتي خوالي چانه وکړي چا ساتل نه کوي غوا درو له کوشل وزرولا صحیح او په غاخ باندې د شپږ دا جرسی دا 230000 باندې تاسو ته ملایږي 200000 او 10000 باندې تاسو ته اخیری ملایږي تاسو ته اوس بل یو واخمه دا فریزن دا فریزن نسل دا او دا په دویم ځل باندې بلنګي او په غاخ باندې دا شپږ دا او دا 15 کیلو پورې پې کوي دا بچي وسره تاسو ګورئ وسره خوا کې دا بچي هم پروت دی او دا ارشاد د دې مالک ته 0304 99 74 160 0312 99 74 160 دې ټلیفون نمبر دی منوالو تاسو کتل مونږ تاسو سره ویډیو شیر کړه اوس تاسو په خپل باندې خه جج کول شي چې ساسو د ډیماند مطابق پکې واګه نشته او کنيشته بلار بیا لنګي دوه نوم کور کړی دی هر بریډ پکې ده مونږه په شروع کې هم تاسو ویل چې په منډه کې سربن منډه کې ډیر زیات رښتې هلته ویډیو جوړول ډیر زیات مشکل یا هو بل غواړ د خکرو نوم ځان بچکه د لتو نوم ځان بچکه د صفای بم خیال ساتي او مونږ سره چې کوم مسله د موبایل نو په یو موبایل باندې د رسلور ویډیو غانې کول په یو وخت ډیر زیات ګران کار دی موبایل زموږ نه مات شوی دی نو تاسو موږ سره گزاره کوي لوډ شیډینګ هم یو غټه مسله ده نو کله چارج نه موبایل نو بیا غټه مسله تاسو ته پته ده بیا درې سلور غنټي ویډیو لیډ شي نو موږ سره بدام گزاره کوي او امید ده چې ویډیو تاسو خوښ شي موږ ته خپل فیدبیک څنګه شي نور کله تاسو کمنټس کوي خواږه خواږه کمنټس تاسو ډیر زیات مزدار موږ ته مشورې پکی خاص کر هغه مینوال رونه زموږ چې کوم په مختلفو ملکونو کې د خپل فیملی سره دی یا خپل بچو د مهنت مزدوري لپاره تللی دي اغه د کمنټس په مونږه انتظار کو او خبر سوشل ټي وي سرازن علي حضرت بچ تاسو نه اجازه غواړم دلوي الله پامان.